Is he your nephew? آیا هغه ستا وراره دی؟ آیا هغه ستا وراره دی؟ Or is he your nephew? آیا هغه ستا خوریی دی؟ آیا هغه ستا خوریی دی؟ I did as you said. چې څنګه تا ووی هغسې مې وکړو. چې څنګه تا ووی هغسې مې وکړو. I never paid attention to it. ما هیڅکله دې ته پام نه دی کړی. ما هیڅکله دې ته پام نه دی کړی. I accept my mistake. زه خپله غلطي منم. زه خپله غلطي منم. I have nothing to say in this regard. مالا په دې اړه هیڅ نه دی ویل. مالا په دې اړه هیڅ نه دی ویل. I have made up my mind. ما خپل ذهن جوړ کړی دی. ما خپل ذهن جوړ کړی دی. Put on your slippers. خپلې چپلې په خپو کا. خپلې چپلې په خپو کا. It is your misunderstanding. دا ستا غلط فهمی ده. دا ستا غلط فهمی ده. Now what is left to say? وس د ویلو څه پاتې دي. وس د ویلو څه پاتې دي. Always accept your mistake. تل د پاره خپله غلطي منا. تل د پاره خپله غلطي منا. I am yours and will remain so. زه ستا یم او ستا به اوسم. زه ستا یم او ستا به اوسم. English is not my mother tongue. انګریزي زما مورنۍ ژبه نه ده. انګریزي زما مورنۍ ژبه نه ده. He has been sleeping since morning. هغه د سحر راسي اوده دی. هغه د سحر راسي اوده دی. Stop making fun of him. په هغه پورې ټوقې مه کوه. په هغه پورې ټوقې مه کوه. Do not give me false hopes. مالا د دروغو امیدونه مه راکوه. مالا د دروغو امیدونه مه راکوه. Clean all the cobwebs today. نن دا ټولې جالۍ صفا کا. نن دا ټولې جالۍ صفا کا. I love you since childhood. زه د وړوکوالي راسي تا سره مینه کوم. زه د وړوکوالي راسي تا سره مینه کوم. She is still doing the household chores. هغه اوس هم د کور کار کوي. هغه اوس هم د کور کار کوي. Why do you always stay online? ته ولې تل پر لیکه اوسې. ته ولې تل پر لیکه اوسې. His words have weight. د هغه په خبرو کې وزن دی. د هغه په خبرو کې وزن دی. How can he talk to me like that? هغه څنګه ما سره داسې خبرې کوي. هغه څنګه ما سره داسې خبرې کوي. I am compelled to do so. زه داسې کولو ته مجبور یم. زه داسې کولو ته مجبور یم. I am tired of just standing here. زه دلته په ودرېدو ستړی شوی یم. زه دلته په ودرېدو ستړی شوی یم. Are you in some sort of trouble? آیا ته په څه مصیبت کې یې؟ آیا ته په څه مصیبت کې یې؟ Why didn't you tell me before? تا ماته وړاندې ولې نه وې؟ تا ماته وړاندې ولې نه وې؟
Someone has misguided you. تا ته چا غلطه لار ښوولي. تا ته چا غلطه لار ښوولي. Why are you jealous of his success? ته ولې د هغه د ترقۍ نه سوځې. ته ولې د هغه د ترقۍ نه سوځې. Don't ask me anything. زما نه هیڅ پوښتنه مه کوه. زما نه هیڅ پوښتنه مه کوه. About this matter. د دې معاملې په اړه. د دې معاملې په اړه. The matter has become serious now. وس معامله ورانه ده. وس معامله ورانه ده. Do not cross your limits. د خپل حد نه مه تیروزه. د خپل حد نه مه تیروزه. Have you got something to say? آیا تا سره د ویلو څه شته؟ آیا تا سره د ویلو څه شته؟ I'm asking you something. زه ستا نه څه پوښتم. زه ستا نه څه پوښتم. It's no use talking to you. ستا سره خبرې کول بې فایدې دي. ستا سره خبرې کول بې فایدې دي. I am feeling very helpless. زه ډیره بې وسي محسوسوم. زه ډیره بې وسي محسوسوم. Give me some time to think. مالا د سوچ لږ وخت را. مالا د سوچ لږ وخت را. Today onwards I won't lie ever. زه به نن د پسته هیڅ کله دروغ نه ویم. زه به نن د پسته هیڅ کله دروغ نه ویم. Always take a second opinion. تل د پاره دویم نظر اخله. تل د پاره دویم نظر اخله. You cannot run away from the truth. ته د رښتیاو نه نشي تښتېدی. ته د رښتیاو نه نشي تښتېدی. Sit cross-legged on the mat. په چټایۍ پرلت ووهه. په چټایۍ پرلت ووهه. What do you want to prove? ته څه ثابتول غواړې. ته څه ثابتول غواړې. Where are you going at this hour? ته په دې وخت چرته ځې. ته په دې وخت چرته ځې. Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.